بسم الله الرحمن الرحیم د مثلثات د درسونو په ادامه بل درس ته راځو. په دې درس کې یو تعداد مثالونه دي چې د بنسټیزو مطابقتونو پر اساس، یعنی کومې اړیکې چې موږ تاسو په مخکېني درس کې ویلې د هغه په اساس یې حلوو، چې یو له هغه مثالونو څخه دا دی د تیتا زاویې ساین تاسو ته په سوال کې درکړی وی، دا 3/4 دی او زاویه هم تر یو سلاتیا کوچنی ده، تر پای پر دوه لویه. یو زاویه چې تر نوی لویه وي او تر یو سلاتیا کوچنی وي، مثال لومړی زوله دلته په نظر کې ونیسئ، تر نوی لویه وي تر یو سلاتیا کوچنی، نو دا دوهمه روبه راځي. ان د دې شرط څخه موږ تاسې څنګه لاسته راوړنه لرو چې زاویه دوهمه زوله په دوهمه روبه کې ده، او د دې معلوماتو ګټه موږ تاسې ته څه شی ده چې په سوال کې راته ذکر کړی دی، په دې خاطر چې بیا موږ تاسې د نسبتونو اشارې سهی وټاکو. په دوهمه روبه کې که ستاسې په یاد وي ساین او ضربي معکوس چې کوسیکنټ دی، دوی دواړه مثبت وه، او پاته څلور نور نسبتونه چې عبارت وو له تانجنټ څخه او ضربي معکوس یې کوتانجنټ، کوساین او ضربي معکوس یې سیکنټ، دا بیا ټول منفیان وه. نو دا ډول مثالونه چې تاسې ته راځي د روبي شرط په دې تاسې ته درکوي تر څو چې تاسې علامه وټاکئ. ښه، په سوال کې ویلي وایي ساین 3/4 دی د تیتا زاویې، پاته نور نسبتونه یې پیدا کړئ. اوس به نو تاسې د اړیکو څخه استفاده وکړئ. مثال زه اول د اړیکې استفاده کوم. د مطابقت موږ تاسې ویلي وو ساین مربع تیتا جمع کوساین مربع تیتا مساوي په یو. اوس د ساین قیمت لرو، هغه به واضح کړو، کوساین به لاسته راسي. د ساین قیمت دی 3/4، بیا مربع لري، دا یې مربع، جمع کوساین مربع تیتا مساوي په یو. او د دې ځای څخه بیا کوساین مربع تیتا مساوي په څو راځي؟ یو منفي. دا 3/4 دا که د مساواتو هغه طرف ته واړو، دا اصلا 9/14 دي چې مربع رفع کوي، او دا خواته چې راسي منفي کېږي، منفي 9/14. او که دا کسر بیا موږ تاسې غیر واجب کو، دا راځي 9/14. ښه، کوساین مربع تیتا، کوساین مربع تیتا مساوي رالی 9/14. اوس تاسې د اطراف څخه جذر ونیسئ، د اطراف څخه چې جذر ونیسئ کوساین تیتا به مساوي راسي په مثبت منفي جذر 9/14، داسې نه به درته ولیکم، یا جذر 9/14. اوس نو په دې دوه علامو کې تاسې باید یوه علامه وټاکئ. دغه ځای کې نو بیا د دې شرط خبره راځي. اوس به ته دا معلومه چې تیتا په کومه روبه کې ده. تیتا په کومه روبه کې ده؟ دوه مزوله په دوهمه. نو په دوهمه روبه کې کوساین منفي وي، نو د هغه دوه علامو څخه به منفي علامه وټاکئ، او جذر که توضیح کوي 9 تر جذر لاندې او 9/14 تر جذر لاندې راځي 4. نو دا دی د کوساین قیمت پیدا سو. د کوساین قیمت چې پیدا کوي، دوم به دا اړیکه وکاروم چې تانجانټ عبارت د څه شي څخه وو. دا مو هم په هغه اساسي اړیکه کې ویلی وو، ساین پر کوساین، ساین تیتا پر کوساین تیتا. اوس نو که قیمت وزه کوي، ساین تیتا 3/4 دی او کوساین تیتا منفي جذر 9/14. ګوري په دې کې علامه په خپله بیا ټاکل کیږي. په نتیجه کې دا 4 د دې 4 سره اختصار، منفي هم د کسر مخته لیکو، تانجانټ تیتا مساوي رالی په منفي 3/9 تر جذر لاندې. که ناطق کوئ بیا تاسې په خپله ناطق کوي، دا یان پیدا سو. اوس نو پاته درې نور چې دي، د هغه نور اړیکو څخه به استفاده وکړو چې کوم نسبت د کوم نسبت ضربي معکوس وو. مثال کوسیکنټ چې وو، دا 1/ساین وو، یعنې د ساین معکوس، دا یې 4/3 نامو په اسانۍ پیدا کوي. سیکنډ چې وو، دا بیا د کوساین ضربي معکوس وو. ګوري په ضربي معکوس کولو کې علامه نه تغیرېږي، منفي دی، دا یې منفي 4/4 وو. کوساین څو وو؟ جذر 9/4، دا هم ولیکئ 4/4 وو. او کوتانجنټ، کوتانجنټ بیا د تانجنټ ضربي معکوس دی، دا بیا راځي جذر 9/3. دا مو ولیدل د بنسټیزو مطابقتونو یوه ګټه دا ده، که چیرې په شپږ نسبتونو کې د زاویې یو نسبت یې ولري، نور یې پیدا کوای سي، خو علامې صحیح لیکلو دپاره باید شرط په سوال کې درکړه سوی.
بل مثال هم لرو، سیکنت د یو زاویې منفي درې دی، په دې کې ویلې تاسو یوازې تانجانټ پیدا کړئ. سیکنت یې څو دی؟ منفي درې. او زاویه د کړې ده تر پای لویه ده، تر یو سل اتیا درجې لویه، تر درې پای پر دوه کوچنۍ، درې پای پر دوه دوه سوه اویا درجې کېږي. دا ګورې داسې یو زاویه ده. لومړی زوله یې دلته، دا داسې یو زاویه ده چې تر یو سل اتیا لویه سي او تر دوه سوه اویا کوچنۍ سي، ځکه دا خط څوک پورې راځي چې تر دې خطه پورې راسي یو سل اتیا درجې یا پای، او پر دې خطه پورې چې راسي پر دې خط باندې دا بیا تر څو پورې راځي درې پای پر دوه اویا دوه سوه اویا درجې. نو دا تر دغه خط دې طرف ته ده، دې طرف ته، او تر دې خط بیا دې طرف ته ده. نو خو درېیمه را وراله، په درېیمه لوبه کې موږ تاسو پوهیږو چې تانجانټ مثبت دی، سیکنډ منفي دی، هغه یې په سوال کې منفي ورکړی. اوس به نو تاسو په هغه بنسټیزو مطابقتونو کې داسې یو اړیکه انتخاب کړئ چې هغه د سیکنډ او تانجانټ ترمنځ وي، چې داسې یو اړیکه موږ تاسو درلودله. داسې یو اړیکه وه، یو جمع تانجانټ مربعی تیتا مساوي کېږي په سیکنډ مربعی تیتا، یو جمع تانجانټ مربع، دا به په خپله ولیکم. د سیکنډ قیمت یې په سوال کې درته ویلی دی څو دی؟ منفي درې مربع لري، بیا دا یې مربع. تاسو کولی شئ یو هم د مساواتو هغه طرف ته انتقال کړئ، منفي درې چې مربع سي مثبت نهه، او یو چې دې طرف ته راسي منفي یو. بالاخره تانجانټ مربعی تیتا مساوي په څو راغی؟ اته. او که چیرې جذر ونیسئ تانجانټ مساوي کېږي په تانجانټ اته تر جذر لاندې، او مثبت یې باید ونیسئ ځکه درېیمه روبه کې تانجانټ مثبت وي. او یا هم کولی شئ دا په قسمي توګه د جذر څخه د باندې کړئ، تانجانټ تیتا دوه جذر دوه. دا دواړه مثالونه تقریبا سره ورته وه، یعنی د یوه نسبت له مخې د نورو پیدا کول. دلته په کتاب کې یو جدول تاسو ته درکړی دی، تاسو دې جدول ته توجه کړئ. د زاویو مثلثاتي نسبتونه یو د بل له جنسه، یعنی معنی ساین د کوساین له جنسه، د تانجانټ له جنسه دا قیمت، د کوسیکنټ له جنسه، د سیکنډ له جنسه دا قیمت، او د کوتانجانټ له جنسه هم دا قیمت. تاسو ضرورت نه لري چې دا جدول په یاد کړئ، دا جدول په یاد کړئ. په کانکور کې مثال په ډول تاسو داسې یو سوال راځي، وایي ساین د تانجانټ له جنسه، دغه به په څلور جوابو کې تاسو ولرئ. تاسو په دې جدول باندې داسې کار وکړئ چې مثال دا تشخیص که چای په حقیقت سره تانجانټ پر جذر یو جمع تانجانټ مربع ساین دی که نه، تانجانټ پر جذر یو جمع تانجانټ مربع چې دا ساین دی که نه. تاسو ګورئ دا اړیکه مو ویله چې تشخیص به یې کړو، تانجانټ تیتا، تانجانټ تیتا پر جذر یو جمع تانجانټ مربع تیتا. ان تاسو پر دې جدول په دې شکل کار وکړئ چې دغه کم نسبتونه چې مو ویلي دي، آیا زه کولی سم د دې کسر څخه بیرته هغه لومړنی نسبت لاسته راوړم او که نه. ګورئ زه تانجانټ تیتا په خپله لیکم، زه اوس دا تشخیصوم چې دا په حقیقت سره د ساین معادل دی دا کسر که نه. یو جمع تانجانټ مربع مو ویلي وو چې دا څه شی راځي؟ سیکنډ مربع. تانجانټ یې په خپله تانجانټ تیتا او سیکنډ مربع جذر ورسره خلاص کړئ، دا یې سیکنډ تیتا. تانجانټ دا مو بیا داسې یو اړیکه ویلې وه چې ساین تیتا پر کوساین تیتا، او سیکنډ یو پر کوساین تیتا. او اوس دا دواړه ضربوي په صورت کې لیکئ، ساین تیتا ضرب کوساین تیتا، او دوی دواړه ضرب کوي په مخرج کې ولیکئ، یو ضرب کوساین تیتا. کوساین تیتا د کوساین تیتا سره اختصار پایله ساین تیتا. یعنی که چیرې تاسو ته ووایئ چې په لاندې جوابونو کې کوم کسر د ساین تیتا معادل دی، ته په هر جواب باندې کار کوي، دا نو حتماً په څلور جوابو کې ستا دا خو صحیح جواب دی. کله چې دې ته راورسېدلې حفظ کړی به دې نه یي، ولې کله چې کار ورباندې وکړې دوه درو مرحلو کې پیدا کوي چې دا ساین تیتا دی. او د مثال په ډول که چیرې موږ ته یو څوک وایي چې نه ته دا کسر ماته پیدا که ساین تیتا د تانجانټ له جنسه، بیا هم مه حفظوئ چې ساین تیتا د تانجانټ له جنسه څه شی دی. د بنسټیزو اړیکو په اساس باندې کولی سي دا ترلاسه کړئ. مثال څنګه کولی سو موږ د بنسټیزو اړیکو په اساس باندې دا ترلاسه کړو؟ موږ تاسو داسې یو اړیکه ویلې وه، داسې یو اړیکه د بنسټیزو اړیکو کې مو ویلي وو چې یو جمع تانجانټ مربعی تیتا، یو جمع تانجانټ مربعی تیتا دا مساوي کېږي په یو پر کوساین مربعی تیتا.
اسی واری که مشتاسی ولی یا سیکنت مربع یا یو پر کوساین مربع. اوز که چیر مشتاسی دا تناسب دا خاصیتونو پر اساس دا دوی دوارو زین بدل کو، این دا طرف و طرف زین دای دل تراولم او دای دل تراولم، سرکم یو شکل اختیاری کوساین مربع تیتا مساوی کیج پا یو پر یو جمع تانجانت مربع تیتا. دا کوساین مربع پر زای هم لکلی سو چیشی؟ یو ساین مربع تیتا، یو منفی ساین مربع تیتا. نام هم ویلی و چی؟ دا سیاری کم ویلی و چی ساین مربع تیتا جمع کوساین مربع تیتا مساوی پا یو. اوز کچیر تا ساین مربع خواتا واروی کوساین مربع تیتا مساوی چورا جی یو منفی ساین مربع تیتا. اوز دا کوساین مربع پر زای کولی سم یو منفی ساین مربع ولی کم. او یو پر یو جمع تانجانت مربع تیتا یا هم پخپلا. پا نتیجه کی دا کسر دی خواتا انتکالو هم دا کسر او دا ساین مربع هم دی خواتا را انتکالو نو دس یو شیر جی یو منفی یو پر یو جمع تانجانت مربع تیتا او مساوی پا ساین مربع تیتا. اوز که چیر تاسی دا کسر غیر واجب که چی شدر ترازی یو جمع تانجانت مربع منفی یو کیج تانجانت مربع تانجانت مربع تیتا پر یو جمع تانجانت مربع تیتا. او خواتم چی شپاته دی ساین مربع تیتا. کاتراف جزر ونیسی کاتراف جزر ونیسی نو ساین تیتا با مساوی پا چیش در تراسی ده صورت جزر کیج تانجانت تیتا او مخرج ده جزر نبهر کیج اغا با ده جزر لاندی ولی کی یو جمع تانجانت مربع تیتا. تازه گوری اما غاڑی کم پیدا کرده چه پا اول که مدر لوده. نو تازه پا دی جدوال باندی کارو کی پا دی جدوال کارو کی یو ده بل ده جنسه پیدا کی ولی ده جدوال ضرورت نلری چه حفظی کی دا کمی عاڑی که چه دل تراغلی دی پا دی جدوال که چه سمر عاڑی که دی ده طول ده بنسیتی زو عاڑی که پاساس باندی تازه خپل پیدا کوایسی پاسانی. ام پر هر یو باندی کار کوایسی چه معلومی که ده چی شده او هم کوایسی چه هر نسبت پم دې شکل باندې ترلاسه کی. اوس ګوري جزر یو منفی کوساین مربع پر کوساین دا چی شي دی دا تانجانت دی. اوس ګوري دا کار کوچ دا په حقیقت سره تانجانت دی کنه چی شو درلو دی جزر یو منفی کوساین مربع تیتا پر کوساین تیتا. کار ور باندې کو دا په حقیقت سره تانجانت تیتا دی کنه د یو منفی کوساین مربع پر ځای لیکلی سو ساین مربع تیتا او په مخرج کې لرو کوساین تیتا. مربع به د جزر سره اختصار کوي دا به راسي ساین تیتا پر کوساین تیتا. بیا هم د بنسټیزو اړیکو په اساس باندې ساین تیتا پر کوساین تیتا تانجانت تیتا دی نوینې دا اړیکه ترلاسه سوه. په دې شکل باندې تاسو په دې اړیکو کار کولی سئ. ښه، یو تعداد افادې دې ساده کوي. لاندې مثلثاتي افادې ساده کړي. د بنسټیزو مطابقتونو تر ټولو لوی استعمال په همدغه برخه کې دی، مثلثاتي افادو ساده کول. یو تعداد نمونه ما تاسو ته راخیستي دي. ګورې یو مثال دا رقم دی، یو جمع کوساین مربع پای پر پنځه جمع ساین مربع پای پر پنځه. په مخرج کې دوه منفي تانجانت پای پر دیارلس ضربې کو تانجانت پای پر دیارلس. موږ تاسو یوه داسې اړیکه ویلې وه چې د هرې زاویې د هر زاویه تانجانت او کو تانجانت که ضرب کو دا یو ورکی. یعنی د مساوی زاویو د تانجانت او کو تانجانت ضرب یو راځي. نو دا ځای باید مساوی په چی شي؟ دا باید مساوی وي په یو. یعنی دا د مثلثاتي اړیکو په اساس باندې په دې زه پوه سولم چې دغه شی یو دی. بل مو داسې یو موضوع ویلې وه، د مساوی زاویو د ساین او کوساین د مربعاتو مجموعه یو راځي. یعنې که یوه زاویه تیتای بل الفای بیا دا یو نه راځي، باید مساوي زاویې ګورې تیتا او تیتا. دلته وګورې کوساین مربع او ساین مربع دواړه پای پر پنځه دي. نو د بنسټیزو مطابقتونو په اساس په پوه سولم چې دا ځای هم یو دی. نو چې دومره معلومات درته وسي کولی سو ولیکو چې یو جمع کوساین مربع پای پر پنځه جمع ساین مربع پای پر پنځه او دوه منفي تانجانت پای پر دیارلس او ضربې کو تانجانت پای پر دیارلس. یوې پخپله دا پاته برخه خو معلومه کړه چې دا یو کیږي. په مخرج کې دوه منفی پخپله دا برخه مو معلومه کړه چې یو کیږي. په صورت کې دوه پاته سو په مخرج کې یو. دا افاده ساده کړې چې جواب یې رالی دوه.
ویني مکمل د بنسټیزو مطابقتونو په اساس باندې مو دا افاده ساده کړه. بل بیا وګوري سیکنټ ټی ایکس منفی کوساین ایکس پر تانجانټ ټی ایکس دا افاده ساده کړي. په دې کې بیا هم بنسټیز مطابقتونه کاروم. سیکنټ باندې موږ تاسو پوهیږو د دې ضربي معکوس کوساین دی، یعنی سیکنټ کولی شي یو پر کوساین ولیکئ، منفی کوساین یې هم پخپله. تانجانټ کولی شي ولیکئ ساین ایکس پر کوساین ایکس. اوس تاسو په دې کسر کې صورت غیر واجب کوي، کوساین دلته ضربوي بیا د صورت څخه یې منفي کوي، نو یو منفی کوساین مربع رالئ او په مخرج کې چې شي پاتې سو کوساین ایکس، بیا په ټول عمومي مخرج کې ساین ایکس پر کوساین ایکس. دا به ضرب کوي د دې سره په صورت کې به ولیکئ، دا به ضرب کوي د دې سره په مخرج کې، نو یو منفی کوساین مربعی ایکس ضرب کوساین ایکس دا په صورت کې راځي، او کوساین ایکس ضرب ساین ایکس دا په مخرج کې. کوساین ایکس د کوساین ایکس سره خلاص، یو منفی کوساین مربع چی شی دی؟ ساین مربعی ایکس. د دې پر ځای مې ولیکئ ساین مربعی ایکس، په مخرج کې ملرو ساین ایکس. ساین مربع ایکس څه معنی لري؟ د طاقت د قوانینو له مخې کولی شئ ووایاست چې څه معنی لري. ساین مربع ایکس یعنی معنا ساین ایکس ضرب ساین ایکس، هغه یوه دانه ساین ایکس به اختصار شي او بل ساین ایکس پاتیږي. په دې شکل باندې افادې ساده کولی شو، او د هر افادې ساده کول ګوري، دغه اوس بنسټیزه اړیکه وه چې زه په پوه سولم چې سیکنډ یو پر کوساین دی. دا بنسټیزه اړیکه وه چې ما دا کار وکړئ چې تانجانټ ساین ایکس پر کوساین ایکس دی. کله چې دا کار وکړئ نور نو د کسرونو قوانین مو کارول، غیر واجب کول او کسر الکسر ساده کول او اختصار کول، او دا هم بنسټیزه اړیکه وه چې یو منفی کوساین مربع ساین مربع راځي. یو بل مثال هم لرو، دوه جمع تانجانټ مربع ایکس پر سیکنډ مربع منفی یو. د دې د حل لپاره اول به داسې یو کار وکم چې دا کسر به غیر واجب کم، دوه جمع تانجانټ مربع ایکس پر سیکنډ مربع ایکس منفی یو غیر واجب کی، دوه جمع تانجانټ مربع ایکس په صورت کې په خپله سیکنډ مربع ته ضربیږي منفی سیکنډ مربع ایکس، او په مخرج کې پاته دی سیکنډ مربع ایکس. اوس نو دا ځای څنګه ساده کوي؟ که دفتن مو ذهن ته رانله، ولې دومره باید په پوه سي چې د تانجانټ سیکنډ ترمنځ خو موږ یو اړیکه درلوده. داسې یو اړیکه وه، یو جمع تانجانټ مربع ایکس مساوي په سیکنډ مربع ایکس. که دا یو ما خواته انتقال کوي، تانجانټ مربع ایکس مساوي کیږي په سیکنډ مربع ایکس منفي یو. نو ګورې یو شی مې جوړ کړئ چې د تانجانټ مربع پر ځای سیکنډ مربع منفي یو لیکای سم. نو دلته به دغه کار وکم، مساوي دوای په خپله جمع د تانجانټ مربع پر ځای به چې شو لیکم سیکنډ مربع ایکس منفي یو. دا مې د تانجانټ مربع پر ځای ولیکئ، بیا منفي سیکنډ مربع لرو. د تانجانټ مربع پر ځای مو چې شو لیکئ سیکنډ مربع ایکس منفي یو، بل منفي سیکنډ مربع مو درلودی، په مخرج کې ملرو سیکنډ مربع ایکس. دا سیکنډ مربع د منفي سیکنډ مربع سره صفر، او دوه منفي یو یو رالی، په مخرج کې سیکنډ مربع ایکس. یو پر سیکنډ مربع کوساین مربع ایکس، په دې شکل باندې مو دا ساده کړه، یو پر سیکنډ مربع کوساین مربع. ښه، یو بل مثال راغلی دی، دا بیا یو لږ توپیر ورسره لري د مخکیني مثالونو سره. یو مساوات یې درکړی وای، تاسو تانجانټ پیدا کړئ د دغه مساواتو په لرلو سره. دې ته ورته پوښتنې د کانکور په فورمو کې ډېرې. د دې تر ټولو ښه د حل لاره دا ده چې اول تاسو دا کسر طرفین وسطین کوئ، ساده یې کوئ. کله چې مو ساده کوئ، کسر یو نسبت ته حلیږي، هر نسبت ته چې مو حل کوئ، بیا د هغه نسبت له مخې غوښتل شوی نسبت جوړوای سو. لکه څنګه مثال، درې ساین ایکس جمع دوه کوساین ایکس، په مخرج کې لرو ساین ایکس منفي دوه کوساین ایکس مساوي په دوه. طرفین وسطین کوي، مثال د دې مخرج یو دی، ضرب کوي، نو یو پس درې ساین ایکس جمع دوه کوساین کې ضربیږي، دا به راسي درې ساین ایکس جمع دوه کوساین ایکس مساوي، او دوه بیا په دې کې ضربوي، دوه ضرب ساین ایکس دوه ساین ایکس، او دوه ضرب منفي دوه کوساین منفي څلور کوساین ایکس.
او اوس دا 2 ساين ایکس دی خوا ته راولي او دا هم دی طرف ته انتقال کوي. 3 ساين ایکس او 2 ساين ایکس دی خوا ته راولي منفی 2 ساين ایکس مساوي 2 کوساین هغه طرف ته انتقال کوي، منفی 2 کوساین ایکس راځي او منفی 4 کوساین ایکس مو هلته درلودی. او اوس نو 3 ساين ایکس منفی 2 کوساین ایکس رالی، یوه دانه ساين ایکس منفی 2 او منفی 4 منفی 6 کوساین ایکس. او اوس ګوري دلته متوجه کیږو که چیرې زه اطراف تقسیم پر کوساین ایکس کم، د مساواتو چپ طرف به داسې یو شی راسي ساين ایکس پر کوساین ایکس، او ښی لوری به داسې راسي منفی 6 کوساین ایکس پر کوساین ایکس. ساین ایکس پر کوساین ایکس باندې پوهیږو چې عبارت دی له تانجانټ ایکس څخه کوساین د کوساین سره اختصار منفی 6. کم نسبت چې د موږ ته یاد کړي وو هغه هم د همدې مساواتو له مخې ترلاسه کړای سو. په دې شکل باندې دا مثالونه هم کارولی سو. دې ته ورته مثالونه په فعالیتونو تمرینونو کې ډېر زیات دي، کوم مثالونه چې ما تاسو ته په اول کې کار کړه، بیا مو افادې کار کړې، بیا دا ډول مثالونه تاسو یو نمونه دلته وینئ، زده کوي او په تمریناتو باندې کار کوي. یو فعالیت هم راغلی دی په کتاب کې، تاسو په دې فعالیت باندې کار وکړئ، کوشش وکړئ چې ټول مثالونه یې حل کړای سي. بیا په راتلونکي لیکچر کې یو دانه مانه زه درته حلومه یو تعداد یې. مثال دلته یو سوال راغلی دی، ګوري د زاویې شرط یې ورکړی دی، کوچنی تر 2 پای لوی تر 3 پای پر 2، نه دا کومه روبه معنا لري، دا څلورمه روبه معنا لري. د کوساین قیمت یې ورکړی وای ته کوسیکینټ پیدا کړه. تاسو کولی شئ د کوساین له مخې اول ساین پیدا کړئ، بیا چې ساین پیدا کړئ ضربي معکوس یې کړئ، هغه کوسیکینټ دی. یا وګوري د ساینو د کوساین قیمتونه یې ورکړي وای تانجانټ پیدا کړئ، ساین پر کوساین وویشئ تانجانټ. ساین یې ورکړی دی، تاسو ویلي ټول نسبتونه پیدا کړئ. شرط یې هم درته ویلی دی، زاویه په کومه روبه کې راځي، لوی تر نوي او کوچنی تر یو سلاتیا په دوهمه روبه کې. په همدې شکل باندې دې ته ورته مثالونه بیا زه تاسو ته کاروم او پېځم، خو افادې دي. دغه موضوع به یې پلا دلته درته یو څه خلاصه ووایم چې تاسو ورسره بلد سئ. فرض کړئ دا روبې دي، لومړی روبه کې چې ټولې زاویې دي هغه کمی زاویې دي، یعنی که چیرې د یو زاویې دوهمه زوله په لومړۍ روبه کې راله، دا شرایط یې زده کوي. هغه ته داسې یعنی خلک وایي کوچنی تر پای پر 2 لوی تر 0. نو که دا شرط تاسې هر ځای ولیدی په دې پوه سئ چې د زاویې دوهمه زوله په لومړۍ روبه کې ده، او یا د درجې په حساب داسې درته وایي کوچنی تر 90 درجې لوی تر 0 درجې. دا به حفظوي تاسې. بیا په دوهمه روبه کې که د یو زاویې دوهمه زوله په دوهمه روبه کې راله، په ریاضیکي بڼه یې څنګه لیکو؟ کوچنی تر پای لوی تر پای پر 2، او یا داسې یعنی لیکو کوچنی تر یو سل اتیا درجې او لوی تر پای پر 2 یعنی 90 درجې. درېیمه روبه کې څه ډول شرط ذکر کوو؟ کوچنی تر 3 پای پر 2 او لوی تر پای، او یا د درجې په حساب باندې وایي کوچنی تر 270 درجې لوی تر یو سل اتیا درجې. او څلورمه روبه کې څه رقم ورته وایو؟ کوچنی تر 360 درجې لوی تر 270 درجې، او یا دا رقم لیکو چې کوچنی تر 2 پای لوی تر 3 پای پر 2. او اوس دغه هر شرط چې تاسو ولیدی باید د دې روبه تشخیص کړای سي. لکه مثال په ډول په لومړي سوال کې ویلی دی، وایي تا کوچنی تر 2 پای لوی تر 3 پای پر 2، دا وګوري کوچنی تر 2 پای لوی تر 3 پای پر 2 کومه روبه راځي؟ څلورمه. ته باید په دې پوه سئ چې دا څلورمه روبه ده. نو په څلورمه روبه کې کوساین مثبت دی، په سوال کې مثبت ورکړی، کوسیکینټ بیا چې شي راځي منفي. ته چې قیمت پیدا کوي بیا علامه منفي ورته انتخابوي.